په افغانانو د پاکستاني دلخورو پوز مشر نوی الزام. دلخور منیر وای طالبان بلوچستان کې د مجاهدینو ملاتړ کوي. دا چې تازه منیر دا خبرې چیرته وکړه کړي او د افغانستان په اړه کومې څرګندونې کړي او د بلوچستان د مجاهدینو په اړه څه ویلي، بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان د پوځ لوی درستیز اسلامي امارت د پاکستان په بلوچستان ایالت کې له وسلوالو په ملاتړ تورن کړی دی. اکسپریس ټریبیون د جنرال اسیم منیر له قوله لیکلي چې د یوه پاکستاني ژوند تر نورو ډیر ارزښتمن دی. دغې پاکستاني رسنۍ د اسیم منیر له خولې لیکلي، پاکستان د تیرو 50 کلونو راهیسې د 15 میلیونو افغانانو خواړه تامین کړي، خو کله چې خبره زموږ د ځوانانو راځي هغوی چې برید یې پرې کړی تعقیبوي. که څه هم اسلامي امارت د دغه پاکستاني چارواکي د ادعاو په تړاو تازه څه نه دي ویلي، خو د اسلامي امارت ویان تر دې مخکې د پاکستان په نام نه کولو کې لاس لرل رد کړي او زیاته کړې وه چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې د نورو هیوادونو پر وړاندې له افغان خاورې کار واخلي. د سیاسي چارو ځینې شنونکي بیا وایي پاکستان په دې هڅه کې دی چې د افغانستان په تورنولو سره خپله امنیتي کمزوري پټه کړي. د سیاسي چارو شنونکي ګل محمد الدین محمدي وایي د اسلامي امارت دریس ښکاره دی او په کراتو یې ویلي دي چې نه غواړي د نورو هیوادونو په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي او له نورو هم غواړو چې د اسلامي امارت په چارو کې لاسوهنه وکړي. اسلامي امارت دا هم ویلي چې د افغانستان خاوره به د نورو پر وړاندې نه کارول کیږي. د سیاسي چارو بل شنونکی احمد منیب رسا وایي پاکستان او د 2013 کال افغانستان په څیر شوی دی او هڅه کوي د افغانستان په پړه ګڼلو سره خپلې امنیتي کمزورۍ پټې کړي او راتلونکو ټاکنو کې واکمن ګوند ته لابي وکړي. تر دې مخکې د بلوچستان د اطلاعاتو وزیر جان اڅکزي په یوه خبرې غونډه کې ادعا کړې وه چې د افغانستان خاوره د پاکستان امنیتي ځواکونو لپاره ګواښ دی، خو دا هغه ادعاوې دي چې تل د اسلامي امارت لوري رد شوي دي.